اما چا پیرا تا وک کنا مولا دے دا وچ چھٹ میراث کا سکوندار دا من چھ چھ پار لگے د ملک کل کلا خان کرا تا پوس کوما دا اغا یو خینی دا پڑو میکی بوزر پولا شک چی دا بس مکراشی نیکم ملک کل کلا خان گوال چی خطر دا سکارا خان ای وستطیع دا زدادا چی شیخ کارم زدادا چانک های مولا دی گار کار نیکا زمان خود کبول دا خود چی غالا خود تیزی کلا ستا چی شک کبول دا نوالی ما دا اینو باری دا واسه دا تا تا کو تو کتاب اس کئی